الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ستاسو دو غورو دير مننا كوما ايو جهان جهان تشكور چرالا زمانگا کشران خدام پا جون کی برکت واچوا مشخالي خو پخپلا زمانگا دا امازه علاقه دا خودیر مردم خیر دا پار لحظ سرا نو سخو کو مادی تا زون بیا خو ببکر دیر لگه بخشالی خپلا دیر لوی خلق پیدا کرده چه نو دلوی ادبی پوهان پیدا کړی دي او په یو ټیم کې پکې بیا منګا په 1980 کې ننګه یو سبزی پښتو ادبی ټولنه جوړه کړه راجستر اوم کړه زمنګ مارکر شکم دې بالا غړای ول تمبا قاعده د افسرو د با بخشالی نه موږ سره چې پکې اصرار و دا بشخالی خیستا گول ماسترو فضل سبحانو مصنف شاہ بدو نور مرگری و درگن مرگری سر منیاری دا بیا بشخالی دا غی خپل سانگا وا اصرار دا ما پا خیال صدرو دا سی پا دا کی پا رستم کے سانگ شاخو گلائی کے شاخو پس او به پر زړو کې شاخ په موجوده شي په بونیر کې شاخ تر نګره پورې دا رسېدلې دلی وړې رفاحال لاوا همنګاله به دا نوخار نه سره رابطه وه چې مشاعرې به وي نو څه د اکبر صابر صاحب دي به هارون رشید خدای بخلې معسل خان تش دي دا به راتللو پرې خان بابا دي شهدا بابا یې له طرفه به راتو ډېر ښه دغه او دغه شان ده ثوابینې چې کوم زمنګلونه دي ثوابی خو ډېره مردم خیزه ده او بیا پکې د ادب دپاره ډېر زیاته درخیزه ده لوی لوی سټي تېرې شوې هم دي نو په هغې کې به میر محمد خان خادم دي شیر افضل ماسټر دي علي خضر جوشي صاحب به موږ راغوښته اکثر صدارت له زموږ سینیرو او عزیز الله خوند دغه او یو ښایسته ګل د میرعلي و او دا دغه د نه پکې دغه د زمونږ څانګه واده ګړی پکې وو ډېر ښه ښه شاعران پکې وو چې پکې ډېر زیات وفات شوي دي نو هغه دا د 1980 نه تر دغه پورې تر 1992 پورې چې تر څو موږ ډسټرک کونسل کې نو ډېره فعاله وه د مردان ډسټرک کونسل دا لکه ثوابی مردان یو تحصیل و 17 ممبران به د دې ځای نو 13 به دغه ځای نو څلور کونسلو به یو ممبر ټاکو منتخب کو به نوای کې موږ سره جو شو د ممبرانو هغه ډېر ادب پرور خلکو د ما مخې له بنه راده او په صوبه کې واحد ډسټرک کونسل و چې دې موږ باقاعده هډ وو د ادب دپاره پکې پیسې وې نو موږ لومبنه موږ جشن مردان کو نو جشن مردان موږ په ملټري ګراوند کې کو اوس خو پابندی شوې ملټري ګراوند کې کو نو هغې له موږ ډېر لوی لوی استی راغوښتې وې زموږ مردان ډېر آباد وو زموږ مشران پیر ګوهر دي کمر رئیس صاحب دي شیر علي باچا دي اصغر لالا دي او علی رحمان صابر دي او اقبال بابو دي عبدالرب زید دي او اندیش صاحب دي او ډاکټر امین الحق دي دا پکې وو خو د بار نه ډاکټر اعظم دی او دغه چې کوم دی چیف ګیسټ و لما پریشان خټک کړی وو او د دغه نه اسلام آباد پښتون ورورولی کسان نواز سر حدیدی راغلی وو او دا ماسل خان تش دی او دغه دی شمس الرحمن شمس هغه یو ایس پی و خټکو ډېر مشهور په هغه وخت کې کتابونه دي هغه د ملکان نه او شارسدې نه ډېره لویه مشاعره وه تر دوه درې بجو پورې هغه مشاعره شوې وه
بیا بار کال منګه دا ډسټرکټ کونسل په ساته مشاره کوله په 14 اگست او په 23 مارچ ما باندې زحمت کو ادا په بیا زمنګا تعلیکو زمنګ پروفیسور لوی سکالر لوی دانشور لوی علم د دیوبند پروفیسور تقویم الحق کا خیل بیا به چیف ګیسټ هغه ما راغوښتو هما صاحب دي ریشا وایو هما صاحب دي ځکه چې هغه به زه به تقویم صاحب پسې لاړم نو هغه به ماته ویل چې هلکه هما ته دې ویلي دي نو ما به ویل چې او ویلي مې دي ورته هغه به یي بیا به یې په آخر کې چې دده هما په دغه به په غزل به یې ختمه کړو په سپینه ګیره بنګ سر تر دو درې بجو پورې به ناست و اکبل لیونی دي به و پکې یو علی خیدر جوشی دي دا پکې و نو ډېر دغه و ډېره فعاله وه دا ادبي سیاست سیاست ته خو زه په 1869 کې زه د سوابه د کالج د یونین هلته الیکشن شو نو منګه زه هغې سټوډنټس یو پرزیډنټ کړمه چې دې پرزیډنټ کړمه نو هغه د هغې نه مخکې خو منګه بله دا کې وو منګ ډرامیټک کلب جوړ کړی وو زه د هغې هم پرزیډنټ وم خدای بخښلی پروفیسور عینالدین کاکا خیل هم راغوښتی وو لوی شخصیت و لوی ادبي شخصیت و نو هغه ما پې نظم هم لیکلی دی او پروان الدین بخشالی خو به ما سره څنګ په څنګ وو خدای دې وبخښي پروفیسر صاحب امیر شاد محبوب صاحب وو غمگین صاحب وو غمگین معیار دی له ماشوم دا دغه چې کوم دی عارف خټک نابینا شاعر وو د دغو د جړوبې هغه به راته یاره په دیر محمد پیغام وو یو په دې دغه کې په دې بیګالګنج کې او تابع چې درمان تابعدار دی او زمونږ لومبنی صدر عبدالوهاب دستي وو او مولانا میان صاحب ورسره څه کتر وو او پنګور چې کوم دی زمونږ د کلي ګل اسلام وو استاد او جامداد سیر دی په ثواب نه کې چې کوم دی پلی اکبر نشتر دی خدای وبخښي ردوان شاه دا زمونږ دغه دی د څانګې صدر سکرټري وو دی بیا دغه شو بل ځله بیا چې کوم دی نو یا مونږ دغه صدر کو د شهبازګړۍ خدای بخښلی نو هغه ډېر تیز وو هغه اوسناک وو نو هغه نه بیا ټولنه خرابه شوه موږ خو به کوشش کوو نو دی اصرار دی کوم دی نو ساهو ادبي ټولنه جوړه کړه او سدم کې چې کوم دی پلی اکبر نشتر دی صدر شو ردوان شاه سکرټري شو هغه سدم ادبي ټولنه جوړه کړه دغه ځان ځان له دغه شو دی کې تاج محمد استاد وو واه نو ډېر ښه شاعرانو نو او امیر شاد او محبوب و پرمان الدین د خدای پاک وبخښي دا خو مونږ د کالج یو ملګري وو نو هغه ډېر فعال دغه و دی کې به مونږ د خلکو ودونو له د شپې تلو دی کې به پشپشخالي کې چې مشاعره به په خدای پاک یقینو کړو چې دا چوک به ډک وو د خپې د لګېدو ځای به نه وو دا که به زمونږ په کلي کې وو که په بالا ګړی کې به وه دی کې به مونږ دې په یو سب ځای په خدای ټلم دغه به کوله یو زمونږ ملګری وو په دغه کې دولت کې هغه سپیر پکیر شوی دی دغه تصوب ته وتی دی خان دی دغه دی دغه په ځای کې به وه ډېر لوی پروګرامونه به وو ګړی کې به وې سمې خلک به په کوټو ناست وو زنانه به ناستې وې خاص کر بیا پر زړو خو چې به وه که نه د شپې به په لاټینونو خلک راته وو کوم پروګرام چې امیر شاد وکړو امیر شاد چې به کوو نو هلته خو ډېر لوی لوی سټې سیر ځل ماسټر دي او بیا پکې نغې دي بیا یانګ لکانو کې چې کوم دی بیا عزیز مانیروال دي او تصور دي او نغې دي دا څه دی ډېر دا نوي لکان رالیلو پکې دا پکې ډېر تکړه وو نو عین خو مخکې بخاري صاحب دي وو موږ یو دونه لوی دغه چلولو چې د ادب داسې خدمت چې د چا خادي به کېده نو ډمان ممان ډم به نه وو هغې کې به مشاعره وه او اکثر مشاعره به چې کبه وه نو هغه به طرحي وه امین جان ته به طرحه یخ چې په دې طرح به لیکه واده د واده دی نو په دې به لیکل کوی نو ډېر خدای بخښلی پکې چې زه نمونه لمه ډېر لوی لوی امیر حمزه بابا او د لنډۍ
چاربیت شہر ہو دیر لوی لوی خلق ہو یہ لوی لیس پکار دی پدا کہ دا سے چانک نہ را دے گی دا گا دا منگل کا دا گا دا ترو سا پورے کو ترو سا پورے کو نو دا گا دا جی بیا دا کالج تا لڑا بانو حال تا منگا بیا دا ڈرامیٹک او دا ڈیبیٹر رو ما نور کالجو نو تا ڈیبیٹو نو لتلو از دا سکول دا وقت تو ڈیبیٹر رو ما دا منگا پروستم کے بیبو مولانا بیبو رحمان بو ترپان محب یزدان دی کوترپان مولوی صاحب چې کوم دی هغه د تفسیر حبیبی مفسر دی دا دیوبند هغه آزاد کشمیر کې په جهاد کې پاتې شوی وو او زمونږ د عربی ټیچر وو په دا کې مونږ تقریرونه لیکل هغې مونږ ټرین کړي وو نو دا هغه دی نه چې ووتو نو بیا به مونږ دغه شغل سپورټ په هوا سره هم کوو د خپل کلو کې باسکټ بال ټیم کپتان بیا په کالج کې مما نو دغ ټول به مصر د ژوند دغه کولو مونږ لاول هلته په دغه په لا مونږ په تھرډ ایئر کې وو نه په فورتھ ایئر کې وو د الیکشن نه مخکې مونږ رستم ډرامه سټیج کړه او هغې کې دونه رنګ اچېدل شوی وو چې کله رستم ولګیا سورا خپل زوی ووجړې او هغه به ته بیا لاندې نه وي چې که زما پلار خبر شو نه خو به تا پرېږدي دی نه هغه وتوی چې ستا پلار څوک دی نه وی رستم بیا دغه شان بیا د لیونتیا ډیلاګ چې بیا چغې وامه اما سره چې سورا به دغه نو مزر وو په دې باندې زوروان صاحب کالم لیکلی دی هغه پچیره بچیره کا کتاب کې چاپ دی نو هغه بیا دغه وه نو بیا مونږ چې کله یونین الیکشن کو صدر موږ دغه مو ګاټو بجټ هم پاس کو بیا بیا خو به دغه وو نور پروګرام چې رډي بیټونه به کوو نو پکې ایټیشن شروع شو د ایوب خان خلاف بیا د سوا بیا خلکو عام خلق چې کم دی نو دا ډېر بیدار دي دومره په دې صوبه کې اویرنس بل ځای نشته څومره چې په صوبه کې دی نو مونږ هغې انکرج کړو مونږ خو په هغه ټایم کې ساڑھے تین چار سوه لکانو په کالج کې نو دونه به نه وو مونږ سره په پاور د خلکو وو زمونږ جلسو له به راتلو که مونږ به سړک بالا کوو لکه د صدر ایوب جلسه وه نیلو ټول نوابان وسره وو خانان وسره وو چیرمینان وسره وو 10 دسمبر 1968 باندې او مونږ ټول لارې باندې کړې وې تقریبا د کوټی په کالج کې به مونږ 365 ګاډي ودرولې وو ډک چې خلکو نه هم تچ کړو مونږ چې جلسې له به نه دی دغه شان مردان کې مونږ بیا مردان له امداد لرالو نوخار کې ډزې وشوې هلک مړ شو هلته مونږ هلکان لړلو نو نوکی پکی شہید شو بیا منگا پٹول داغے کے تحریک کو چلاؤ بیا منگا داغے نے پس راغون شو پہ مردان کے امنگ دا ٹولو کالجونو صدران اور سیکٹران والے دعوت ورکو مردان کے دے اسلام خان دے کے راغون شو اول تمنگ ویچر منگ دے صوبے پہ سطح و تنظیم جوڑکو نا تنظیم نم ویسا دے مختلف نمون اتنو ما پکی پختون شو فیڈریشن نم تجویز کو هغې ته پاک شو د ډیرو نه چې مونږ له کوم خلک راغلی وو هغې د انور کمال خان نوم مونږ له راکړه مونږ وایي چې تاسو مونږ مېلمانه راغلي صدارت به تاسو له درکړو نو صدارت هم هغې له ورکړو او دې سکری جنرل کړو.